وما كان صلاتهم عند البيت ومزدد إذا بيت الله بخواكي إلا مكاء وتصديا مگر شپیلی والا ولا سنة پڑقوال شپیلی بے والا چرا مسلمان انتنگ اولا سنة بے پڑقوال چی شور جوڑ شی چی دوی بری تلاوت نپوئی فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون بس وسك يا عذاب فوجد دي جتاس كفر كو دا بدر دا غزان بعد مشركان سخت غوسك اولي بغوسك نو چا اولنه جنگي او بيلو او ديسي او بيلو چي بشرمون او شرمون او يا مردار او يا قيديان او مردارانو كي مشران دي دا ابو جهل پشان مشارات نو چرالو پا دیوان اتفاق شو چی دا ابو سفیان کم قافله چی دا شام و تجارت پا دی که دا طور قرش و مالون دی دا دین با یورو پا اینالو یوا دا مال با طول سوچه دا قشان را روان کال لبا بل جنکی لگو چی منگ پی بدل وایو اللہ وی ان الذین کفرو یقیناً اگه کسان چی کفری کرده دی ينفقون أموالهم خرج كي مالون أخبل ليصدوا عن سبيل الله دديد بارتي خلق منك دلاري دلانا فسينفقون نزردتي خرج بكيدوي دغمال وبيلغي ثم تكون عليهم حسرا بيابشي بدويبان دي أفسوس دا مال با دا سزر یو گرزی دا افسوس او دا حسرت او دا ندامت ثم یغلبون بیا با کمزوری کنیشی مال با مولا گئی او مغلوب با بشی مسلمان با بزور ورشی نو سو تاوانی اکرو خیالم دی مال لار عزت لار اخیرت تبا دنیا تبا ارسل لار دوی پر مال لگولو کسی گٹا ہونا دا او آخرت تو گورا والذین کفروا الى جہنم یحشرون او آگا کسان چی کافران دی جہنم تب اور جمکڑیشی او لازم بدا جنت و دا جہنم دا فیصل کی گیا اللہ ویولی لیمیز اللہ الخبیث من الطیب دا دید پارا چی بیل کی اللہ پلیت لرد پاکنا چکہ دا جنت و دا جہنم فیصلی نوینو دا پاک و پلیت پتہ لگی دا نہ لگی دا وَيَجْعَلَ الْخَبِيثَ بَعْضَهُ عَلَى بَعْضَ او وگر زی پلیتان باز ببازو باندی یو بل سر راجم بکی فَيَرْكُمَهُ جَمِيعًا نو پا یو بل دا پاس بیجم کی طول فیجعلہو فی جہنم نوابے چھئی پا جہنم کی دا پلیت با طول لا جمع کی او روابے چھئی جہنم تا گزار بے کی اولائک هم الخاسرون دغا کسان دوی تاوان والدی تاوان ما ذکر کرنا معلوم لار عزتم لار دینم لار اخیرتم لار اللہ ویوی میں یری گئی تھی تاوان دوی خپل کئی سمح ربان رب دے وی قل للذین کفروا او آیا کسانو تجی کافران دی ایتاو کمن شدوی کمن شدوی دے کفرن دا شرکنا یغفر لهم ما قد سلف نعوب بخلش دوی تاغ گناونا چی تیر شوی دی بسته نور غلی شید دی شرکنا پریدی دا جنگونا او کراوا پشوی نو اللہ برتا اغزار گناونا ماب کی و این یعودو او کوا پشی دوی جنگ تا نقلاری کی چی نجی منگا جنگ کو کفر و شرک نپریدو فَقَدْ مَضَتْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ
نو یقینا تیر شوی د طریقه د پوخانو. ګوره دا دلیل دی چې اسلام جنگ نه غواړي، ځکه خو له دعوت ورکو مکوی مکوی قال لوی که دوی را واپس کیږي او ډیر شوقي نو بیا خو جواب خو به ورکې کنه. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة او جنگ کوي د دوی سره تر دې چې پاتې نشي فتنة هیڅ شرک. نو دا هم فایده شوه چې اسلام وچ په وچه وینې تویول نه غواړي، نو دا چې د ځمکې نه فساد او فتنه ختمه شي. ويكون الدين كله لله او شي دين طول خاص الله لرا. فإن انتهوا بس كمنش والدوي فإن الله بما يعملون بصير نيقين الله فاغ عملون شدوي كيل دون كده كده الله ده پار منشوي نوم الله تبتا قبل سي وما الله تبتا. وإن تولوا كواوري دلدوي وين من الأساس خبره ونغلي كي فاعلموا نبو شيء دادي دخوش علي آيات فاعلموا أن الله مولاكم نبو شيء بشك لا دوس ديستاسو نعم المولى ونعم النصير خدوس دي او خمددگار دي. الله رب العزت د مؤمنان مرسته کی په هر ځکی او الله رب العزت من نه واځي کی خصوصا الله رب العزت په فلسطین و انا وری خپل رحم وکي او په دې مبارک میاش کې دي الله رب العزت دا وی دا لوګه ختم کی دا وی دا یره دي الله په امن کې بدل کی. الله دې هغوی زورور کړي په دشمن باندې، الله دې د هغوی لګړ له جامه ورکړي، د هغوی فقیر له دې الله رزق ورکړي، د هغوی مجاهد دې الله کامیاب کړي، او الله رب العزت دې د هغوی دشمن تباه و برباد کړي.